بسم الله الرحمن الرحیم کتاب صلات المسافرین وقصرها پدې چیپټر کې موږ تداحثې چې مون څنګه فرسي او مختصر مختصر او بیا وداخې چې کله صلاة مسافري نو څنګه موضوع کوي بیا چې په بابونه ډېر یې سي مینا کې حاجان څنګه موږ کوي باران کې باران چې ډېر خطرناک نو سره به بیا مونږ څنګه کېدې زميغه نو ور مختلفه بواب د یخی دي سره متعلق مونږ پسند سره شکل کې په خوانو ټولو دینونو کې موجودو هر آسماني دین کې مونږ موجودو دایواز اسلام کې نو دعا وجوہ کہ مکی خلق د ابراہیم علیہ السلام و د اسماعی علیہ السلام اولادو نہ غریب منس کو شرک میں ام کو بے شک لیکن منظ بم کہو عغیب رو روجم نیولا اولاد رو جم د دا مخ کندر روانہ اور دا, دا مکی مشرکان و حجم کو عمر میں کو دا زماږ خلکو یي یواز په ټول مسلمانانو حق کلي مې نه ویل نو شرک غو مشرک غا چاته وی چې الله مني لیکن دا په خاصه صفاتو کې مخلوق غسر امر غري مثلا دا مني چې الله خالق او مالک دی لیکن د باز اولاد نسبت چاته چې دا مونږ لا غرا کړهل دا ملائک را کړه رسولان را کړه ا پورتانوی په باباګانو مې روښتلې دا شرکی د غلي دی شرکی کلمه بازه اعمال د شرکی مثلا د الله په نوم منختګې نویادا وې چې زمما دا سروې کله نشو او په سئ کول نو زوادلوي ځوان پنو د یو لسمه په اورګو خدا شرک ده دا خبره ده شرک ابازه په بیا عملم شروع کی د میاشته یو لسمر روز باندې بیا په چګم دې دغه یو لسما پیاله دا د پیرانی پیر رحم الله په نوم ورګی پیرانی پیر ډې لوې سړې ده ولی الله ده لیکن هغه الله نه ده چې خلق دې دا غدنوم عبادت کوي دا شرک شي شرک دغه ده وای دا الله انکار ته نه وای دا الله انکار ته کفر وای دیبان نظام په یوول بګار دی چې ټولو لمحه کې عقیده سمول لې د شرک فکر د شرک عقیده د شرک عمل دی نظام یو طرف ته کوله اگر نورسته نیک عمل نه وقبلهږي ورنا دا منځونه روزه حج زکات دا ټولو مشرګانو کول تو اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ و کتاب دے حجت اللہ البالغا پے کے تفصیل سرا باب و حقیقت شرک پر پنم باندھے باب لگو لے اور پے کے داٹول سزل واضح دلائل و سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا پیغمبرین نمک کے عبادت کو کان یا عبادت بے گو اگر چې داغه سو نقل مونسر نشتا چې صاحب عبادت وو خو عبادت وو عام مشرکانو مونږو اگر چې داغه لپاره سټایم نو غي سرا او بس مونږ به کو درکات به کول صحابه کرام ډیر دا شریچ کراغ اسلام قبول کړل نو مرګره ته پوس کوه تاسو به مخک مونږ کو ناګي ويل چاو کوه یونه تاسو کنا غوي مونږ با په سخته ګرمه کې په ګرمه کې الله تودري دو تدیده پارا چې مونږ مشقت او چت کو تکلیف ځان لور کو خوچه الله مونږ ناراضه او alangera مونږ پر خدای جو وجود به خولې شو تر دې چې غزمه کې به لوند کړه لا هغه نرستو بیا غي دا غزن نه هو کېدل په ټول شيخانو لیکن اخرے د شرک و د دیوجنا د غی د بخنه سوال نشته په مونږ زما نه مسلمانېږي مسلمانېږي پاکي د باندې په داخه مختصره ذکر دی د يهودو دا او د نصاراوب دین کې هم مونږ وو اوسمداري مونستر هوا شيطانانو اوره ناقص قوم دی نه د يهودم را غلط قوم دنیا کې نشته دیو و پخوا دا اللہ حکم بدلو قرآن کے داغی گڑ کسی مثلا اللہ اور طویل وحدن دیش تنا داغے نہ حبت جوڑ گو یم تتن جوڑ گخوا بدی دین بدلو تحریف بیکو دا اللہ پکل ماتو کہ قرآن مجید کی صورت کے بالخصوص لمبنهه پاره چولو سټېشنو پتو لګيږي چې دي کوم کمر غلطونه کړې او نن څنګه یې نن فطرت بدلې بعضې فطري مسائلی لکه نارینا نارینا سرا بدګاری نشي کوله نکاح حضرت کولم نشي بدګاریم ګناهه نکاح ګناهه خدا خنزیر انس لګي دي نو دله تحفظ ورګي چې د نارینا نارینا سرا نکاح جایزونه نه یورپ کډېر شي مملکو نشتره چاغي دا قانون منزور کړ او دله تحفظ ورغله چاو که اسړې بل سړی سره نکاح غي نکولش د هغه قوم د حبس چې دی په خاصه رائے بدلول اوس فطرت بدلې د نوح عليه السلام د قوم نمخ کلاکار چانو کړه هغه د نشورو شو دا دې خبيث قوم لیکن پای کې هم مونسترخ ال هغه موږ دې دې جبره کتاب وسري ديوارې ګريته ویل له او د سيكي خزي دې ده سره ان هغه خپل مونږ شر موله ظالمانو د صورت الله عمران جتا سول له نه پې کې چې سیده مریم ته حکم ده چې وسجدي ور کوي مار را کوي سیده وکي رکوبکه د رکو کوونکو سره ا دې نه سماله وی کی چې موزو کنو سیدا مریم دغه تبر دکنه او داخلك داراغي پیروکار دی يهود او نصارا تدې موس کې بدغه ته شیدګړي دی دیواله واغ ویلالي کتاب سره هټه پر سر ګلې پینټ شړت او دیکه وای سړم خو د یو ټول وجود هوځي یعنی هر موز لاغي شکل برباد ک اسلام کې صحابه کرام او المسکو او غرات ورکاده کله سلور ستري را پتن لګي سبې ویل اس پتن لګي او جاهلیت نه چې کم سو او بس پکيو رسول الله صلى الله عليه وسلم ته معراج نه ته هجرت نه دو کال مکه دغه اسراء او معراج شو معراج لچکل لال میں اسراء یو یو معراج دے اسراء اوی سفر تو کم چے د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیت اللہ نه شوهره بیت المقدس ته شام دا هغه دروازه مذلخ یو غنټه مذل نه دروازه مذل لیکن الله په یو لحظه کې خپل نبی د بیت الله نه ورسو مسجد اقصا ته او مزل اخسانه بیا بر اورسو ترکم دے چہ الله وختل اسمان دود په د زمکه دي سفر ته اسراوي او د بيتلمقدس نا چکم بر سفر دي غيدا معراج وي معراج عروج بر خدل دا سفر کې الله خپل رسول باندې منځو نفرس کلو منزون فرض کرو داغے ذکر سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ پد حدیث کی دیکھ حدیث و عائشتا ام المومنین قالت تل تو سوال بخل کئی کا نا چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں راج لتو نو سید عائشہ ہو دا رسول اللہ علیہ وسلم نکاح کے نو سنگا غذا حدیث بیا نہیں دې به شارګا ته سپده نشتهږي غټ غټ خلک د ځان شرموله د ځان د په یوه ل کوششوم نه گئی ته حدیث نه انکار د پاره دا خبري گئی دا په دې وجه کوي چې دې ته پته نشته دي چې صحابه کرامبا یو دبل نه نقل کوو عائشه رضی الله عنها هغه دغه وخت چې بشک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې نه دا معراج پښپا غنو لیکن التے کې د دین خبره بادا څخه دې لکه څنګه چې مونږ دنیوي خبرې او بل سره گو مونږ یو بل سره د ګوړ او د چاره او د غنو تتلو د راتلو خبرې گو کار په دا غیپ مجالسو کې بادا نو دا غیپ مجالسو کې وا دین بیانې ده هر چا چې خبره کوله دا غي تعلق به دین سره نو کوم بنیادم ورکو او کلوي به دې مجلس کې د دین خبره وکوا نوواله په پویګه پهنپوی الوی اوری کنه اوری خو دا ښه خبره ماته نسبته کلی شو ده کې سبوح نشته لړواله په دې کې نشته سید عائشہ عمر بهشک لګو لیکن دا خبره والته عمومي طور کې دی یو دا خبر د دو ماده چې مت پده متفق دي چې صحابه کرام دروغ نه وای زانه خبر په یو لږار ډېر واقعيات دا چې شوي دي چې کہ صحابه کرامو نه خطا شوي دا ګناه دي شوي دا لیکن هغه ګناه ری پټاینا بلکنه غراشه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا رسول الله ما نه فلان کې ګناشه او په کې دا چې ګناونه مشتره چې پاره باندې کسان ملشي وي هم دي رجام پکې شوي پکاڼ وشتلی شي دي لیکن صحابی د ځان د بسکول او د پار هم ګناه د دروغ نوي دای صحابو هم شته چی غي خط لیکل دي د رسول الله راز افاش کول دي مابورزم د ذکر کولو سیدنا حاتب بن ابي بلتاره رضی الله عنه وکلا هغه نوي وې شو نبی کریم صلی الله عليه وسلم دا تاسو کرا هغه صحیح حال وې چې وجہ دکو رسول الله صلی الله عليه وسلم دای تصدیق کله چولې ټکوې زان پدې پويږي چې صحاب درو نه وي نه په دین کې وي نه په دنیا کې وي دادو مته اتفاقي مسلې اداس کلاران غریبانان دې پدې پويږي نه دې په دم نشته خلغ زين کې سوال واجد او دې ډېره وړا او اداس څنګه دا وي چې خبر نه نه پارهم کې نه کا عجیب کارونه راي موږ بار بار ویلې دي چې زموږ سپلای خراب شي کنه دا موږ دوار لنه وړو سپلې څوک سم وي؟ چمیا لري سم وي؟ او زمونږ چې لور خراب شي نه چمیا له نړو، ال وار لوړو. یو څلې په یوسیس پوی نه دا غي سبق نه دی ویلې، دا غي نه خبر نه دی، ته څه حق ورګړې؟ چې دې دا غي په باره کې خپل راځي. دا چا کار څه دی؟ یو څلې ډرایور نه پړ لري، ورې پوی، په ذمہ دارې پوی. یو څلې دا بلفرض د غوګونو ډاکټر ده. او تاغه دلته مریض بو دی صحیح کار وای کړل عجیب کار دا یو سړی ټوله مار انګریزی تعلیم کړی دی دنخه هغه درس یې نه دی ورادیب حدیث و دراسې هغه سره حدیث سره څومره د مملکې دایلوه بد قسمتۍ ده هغه براشی قران وای په قران به ترجمه باندې ویلی چانه یا به انګریزي کی اردو کې ویلی پای به ترجمه نه کوي خلک ورته سر څاندوي دا حق ته چادر ګل چي اوشه تا ویلنه ده تا لستلنه ده تا حاصل کله نه ده توله دغه په باره کې خبره وکړه بدلته ده ملک پاکستان او هندستان کې دالمیه ده دلدار سره یې بست د 28 کېو نه هغه کې نه 19 وي 19 وي دا ټیک ده وله وا لیکن دا خبره وا کې ده پیغمبر پور کې مګه ده صاحب د روغمنو ده اتفاقی مسله لہذا ده حدیث کا مساله مشترک دا... ٹک ٹاک حدیث دا... آغا فرمائی فرض اللہ الصلاۃ حین فرظہ رکعتیں نہ رکعتیں فل حضر و سفر مز بعض منذور اشری دا چ داغی دو رکعتو نہ فرض تہ گدا سحر مونږه داغی دا دو رکعتو دا فرض کی خبر اگو سنت و نفلو کناگو باز منځو نه د عاشری چاغه سلور رکعات دي لکه ماسپښین مازیګرو ماسختن فرض دي سلور سلور رکعات دا دا باز داستی چاغه درې رکعات دي لکه د ما حمز او ماسختن وتر انه باندې دوه رکعات دي باز درې رکعات دي او باز سلور رکعات اصل موز کم چې فرض شه او اغا دوړه کاتیجو هر منزبه دوړه کاته کولی شي ماसेवा د ما ستند ویترونا او ماसेवा د ما خام د موزنه فرض موز یادو سنتو سره نه یادو اذان له مسلو خدا الله طرف نه فرزيت د دوو دوړه کاته د هر موز ماसेवा د ما ديګرو د ما ستند ویترونا بیا هغه نرستو مدینه منوره ته چلاړل نسلورم هجره کې درکاتیز مونص په درکاتیز پادش یene د سهار موز کوم چې الله تعین کړه په خپل ځې پر خود ورکادس د ماخمو د ما سوتن موز در ما سوتن وتر دادر رکاتیزو د پځای پر خود او د سحر موز هغه کې داو کول چې دوا ورکات په ځای اغسلور رکا تا یاني د ماصبخین موز د ماذیګر موز فرض او د ماصختن موز د اسلور رکا تا دا د هجرت پس لورم کال شوه اول داټو د ورکاتو د رکا تی زونه علاوه دو ورکاتو زونه علاوه دا کم سلور رکا تی سچري دا اول دو دو رستو بیا سلور ملخ بیاغې نرستو قران مجید او فرمایل چلېک السلام جناه ان تکسرو من الصلاه کله چې تاسو په سفر کیئ مسافر یې او بهروزنه ګناه نشته ری چې سلور رکعاتز مونز دوه رکاته دا تاریخ خیداده حدیث تاریخ نمود جمون زوال دو درکاتو بیا د هجرت نروسته درکات پخپل زیات شو درې رکاتم پخپل زیات شو او د ماشپخین نمازیګره او د ماشوتن پایکې تدوا په دې سلو رکاتګل نو بیا قران مجید دای اجازه تورکو چې کسړې مسافری ته دې سلو رکاتیز من درکات کې ولې شه مدا تاریخ دې مختصره دې ګډې خبرې نه ای خېتادہ اول خدای د سید عائشه مطلب سره یو سره چې سفر کې دوره کده مونږو کی نو استاب خیال دداجر کم شګا نه پورا ده سلو را کده په دوره کده کلی مستعقل شریف پسوي چې اجر کم ملو شګا ودا استاپا کل نه ددا الله په حکم ده دا الله حکم اول و فرضیه درکات ول ها دا حدیث ل موږ پورے شي بدهګه دا ساده خبرې دی سید عائشه فرمایې ام المؤمنین دا له مؤمنانو مردا زمونږه استاد سو مردا ډېر لوله درځي ول دا سوچم نشکولې چې الله سید عائشه لکم مرتب ورکړ سیدنا یوسف علیه السلام باندې زلیخه ی و الزام لګولو چدما ته الله سچوله دا ری صفايي چا بيان غلو وشهد شاهدوم من اهلها يو مشرس لهه الکنه و درو خلک مشرس لهه هغه علامات ورته دیو خدل چه د یو کس کمیش لیدل لید. اواګه دشانو دیکھو استا بخال دا بچګلی دا, نا دا کار ناګه ورته ویل دا خبر ا د چ کسړی پهلګلی او د لاس مخککړی نو خځه باد خپل دفاع کې تدګ ریوان شلولې او کنه دا شی چې یو کس منډه والی او دا غریوان د شان شلېدلی نو خکاری بداسي چې دا د منډه والي را زان بچګاو هر چا چروانه کړی د شان چا کمشلېدل نه ګنہگار نه ده هغه دا خبره کړې دا معشوم خبره را کسه یې دی وشهد شاهد من اهلها ان كان قميصه قدما قبل فصدقت وهم الكاذبين قران خداوي ک قميص یې د مخکنه شلېدلی نو بیا دا خذروغ دیند دا سره درو دیند او ک قميص د خارې شلېدلی نو بیا خذروغ دیند او سره رښتینه ده او ک قميص یو کو د نشان شلېدلوک او دیسو عليه السلام شان ښکارې شو دي ولنه دا غی خاون دا غی تاویل انہو من قید کن انہ قید کن نازی دیر ناکار خلق کیتا سروانے ہم پخ پلو کے الزام بیا پبل لگا دا غی صفائی بیان کلی واد سید و ناوی صف یو سلی عبداللہ ابن عباس فرمائی دا حکیم و او خیار سلے و صاحب و رائے و گیرے و غٹ سلے دا دا اسرائیلی کی سایی دا دروغ جنے دا کمی چھلک دی چھو ماشو ماو گویا شو دا دی واغ جب لګی وسه سیدہ مریم علیہ السلام باندې الزام لګی دلو الزام دا چستا خاو نشتره بچي ده وښه او داغه صفائی سیدنا عیسی علیہ السلام ورکلي واغه هغه ویلو زمامور چګم دا دا پا کرا زړه الله بندم زړه دی گواہی کو اغه ونسانو او پس سیده عائشه رضی الله عنها نه چې کلم منافقین الزام لګو زارې صفائی چا ونه او قران بیانګل الله بیانګل اغه نه قران جوړ شوی ده اولائک مبرون مما یقولون دا منافقان چې د عائشه باره کیسه وای اغه دې نه بری دي دامل کې ډیر داسې خلک شته چې هغه سیده عائشہ ته د تروسه دغه نسبت کوي بیا به موږ زور کړی د مسلمانانو غوړی د مسلمان نه کافر ده سیده عائشہ دومره لوې خذر اخاسو وړه ده ډیره لوې خذر ده دا, دا, دا غیب براءة قرآن بیان کړل هغه دا, دا فرمایي چه فرض الله الصلاة الله من فرض کوه حين فرضها کله چې دا فرض کوه رک آتے نے رک آتے نے فی الحضر و سفر درک آتا فی الحضر و سفر کسڑے پکلی کی اوکا مسافری فرضیت شب معراج کے در شعد دو دو رک آتا در پکیو فاقر رت صلاة السفر وزید فی صلاة الحضر نو برقرار اساتل شو مز د سفر سفر منس کے دړه کا دلهونه مختصر کیږي کی. کی دا دړه کا ته دره کا تیس مزهم نو مختصر کیږي نو سفر کې واجب درې کې سفر کې واجب وترم کې ځکه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم با د سحر سنت او د شپې وتر دا په سفر کې نه پرځول د دې کې نرمینشته د سحر سنت کته سفر کې هم بګي او د شپې وتر کته سفر کې نوم بګي کلیګم نبره ده دا نه ونا سلنه کی کدی دا نه باروځ بیا بارد غل تللی دی په دې سختی کول پګار دي چې مجمات یې پوراږي دې کور نه کی موږ ادرو وې سي زموږ په خېګي چرته کور کې راځم به باندې وځم لاغله دا طریقه ده مشرا له پګار دي چې خپل کشران پويږي چې مجمات یې موږ پوراږي چې دا عادت خراب نشي شيخ اباز ډېر خپې بده ماي چې مونږ دې حديث باندې عمل کوو ته په حديث عمل هو نه کېږي نو د بارګر دې لږه کې مونږ دې وینو حديث باندې مونږ مونږ ته دعا کوو چې مونږ تاسو لوري طرف ته توجه وکړو چې په حديث عمل کوو ته چلو ماي تاسو په بتول مونږ نه جماعت کې بوله داود الله فضل له مونږه مهنت کړره خلک کو ته حديث خودلې دي سنت مور ته خودلې دي په غیر روان شيږي اغلا مکه به مشکل هر هر څلېې خپل خپل کشر دوه چې بچي منظومات یې پورا کاو او جناتبه هغه طریقا عمل کړي نه بیا چې لار کې اونړي دي چې مات نه ځاني خور دلوش اول تک د پلاور مور مخې غو منظوره کوا ته دا سه باروزی یوه بار لږې غلطۍ کې ډلې ډلې کې په تپوستیو کې درستیو کوم کله کې کوي نه نو سلو رکاتز موږ څخه کم دی پس سفر کې اګه وپاتې شو وزید فی صلات الحضر او اضافه وکړې شو د حزر په موشک حزر د دې وچ سړے پکې لګي نو اوس زمونږه دا پاره طریقه سرا ابټول دې کې توې وروستو سار کې ری ان شاء الله وي حدیث چې پس سفر کې وا سړے څنګه موږ کوي کہ امام مسافری او دیم مسافری نو څنګه موزه کہ امام مقیمی او دیم مسافری د سم موزه وي او که د امام شي مسافری او خلق ور پسینہ وسنګ موزه زاس د کول بګاری د پکاریږي په سفر کې د یو مسلمان په حیثیت دا مسئله د کول بګار